يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا يقول الدهر حيرانا. زنانا ٹی وی تا ناستا وا یو جنے او دروجی میاشتا درو جماعتی ٹیم دے نو میل مانا ور کر رات دل نا غمور اگا لور تاوی چی بچے لوری راشا دا میل مانا رازی چی دا رو جماعتی ور تا برابر لورو تاوی موری پا دے ٹی وی کے وڈیر خپر اگرام دے او زنشم در کزے دے مورو پسے بیار آلا چی بچے ترا کزشا میل مانا رازی اغیلہ تا درو جماعتی بندو بس برابر کو سا پخلیو کو دا یوازیم نشم کولے وی دیا گا ٹی وی واقشتو دویم چتا ہو خاتا چرا مور راتار وقت چگی ویلو گچے دان پسی دروازہ بند کر چا درو جماعتی ٹیم شو نو بیا و تاغا مور چگا والا چی تاغا ارس خو ما تیار کرا میل مانا برالل نو راشد دا روجا خو ما تکا کنا اگر رو جماعتی لم راکو نشو دروازہ ڈبئی پلار تے واس کے میل مانو را منڈا کلے زور لگ رہی چیز آدھ از مکن روچت کو روچتی کی نا دم رکھ لکے ان خطر پدا از مکہ پوری چیز از مکن سوک روچتو لی نشی جناب کم چیز رشتہ دارانو یا نزدی خلقو آگوی ٹول لالل چیز دا خضا دم رسی قدرانا دے چین روچتی فزور روچتو ٹول خلق زور لگی چیز تا چاپا کی ٹی وی تا گوتی کڑی دی یا با درشتہ وجہ نا چورے گا دا بلا خو لگا خواکو کرن زیوشی چی پزور دا جنیو چتا گو خو چی ٹی وی تا یو کس گوتے کہ ٹی وی چت شو بس جنیو چتا شو چی دو کسو نیو چتا سپکا شو وجود علاش سپک شو او دا خود چل پا دا ٹی وی کرے چی ٹی وی چتای نو بس جنیو چتی گی ورسا پلا سونو کیو چتی گی او چی ٹی وی اگدی جنیو بیاز مکی پورے انخد دا سمرا شرم و بیزتی چی غسلے ورکاو نو ٹی وی تی مخ کیو چت کا ورسا رہی خوی اوڑا نو غسلے والا ورکا نو چی بیا پکات کے واچو نو ٹی وی بیو چتاو نو دی وجود بس پکے دا او چٹی ہوئے پزما کا پروت نو وجود دیکھ لکے دا آخر کے جناب چھ بیا جنازہ اڑا نو جنازہ سوکھ نہیں چوچے توڑ کل کون خطل چھ جنازہ اچھے تک اچھے تک نو چھتے گی نو چاوی چھ بس خو شرم آسیم شرم دے اس خو زمون سر لڑا گلی دا دا ٹی وی راک اچھت کے چھ یو کس ٹی وی غیق کیونے ونو جنازہ سپکا چھو اچھتا شو ٹی وی تے مخ کی روال نو جنازہ اور پسی روال نو چھ قبر تے رسول مقبری تا پا قبر کی خخولا قبر تے دن نقی بے وجود کلک دے حتی دیتا خبر اور رسید لے چٹی وی ورسر سر کی پلاحات کی خود ورسر خاخ کو یو واقعہ دوی مواقع سدا لقص یو جنہ ناس تر ٹی وی تا او بانک شروع شو اللہ اکبر اللہ اکبر امو رتو یہ بچے حالا دا ٹی وی دی بند کا بانگ وی دا خپل کار بکی یار وقت دا بانگی چگی وی دا ورلا پسی بند کا چی دے نورم قسم دے دکل کل سوچ کوم پخوا پری مشرانو کرے رہایا وہ زمان پری کشر گل کیا رہایا نشتا چا تمہیں ما شمانو کنا نو چی وادب او پاغی کی بدا ڈولکی او دکڑے با پری لارا تیرے دلے نو چی دا جمعات خوا برالا نو ویدا بن کے دا چی وقت نو ما مشران او چی مقبرہ برالا مقبرہ نو ویدا بن کے او چی دا مولا کور براغے ویدا مولی سیب کور دے لکوی بن کے دا شی ناغی با خلق و حیاء و احترام بکو دا مشر پا مخ کی با بچی نسوار نا چول سگرٹ خوری رلوی خبر دا سی داجی سب کنن اس پلار بنا سی نو چی پلار رو باسی دست زوی پا مخ کی سگرٹ تیلے ورطا کی نو زی بسنگ نگی پرسی بچی شاب چی لم روڑا پلان کی روڑا تیلے ورطا ہوا اگا حیاء لالا ختم شو نسوک دا مشر نا یاکی نا دا استاد نا حیاشتا نا دا بانگ نا حیاشتا نا دا جمعات نشتا و نا دا مولا نشتا پیسرے را دا خو قهر دا خدای ورسر دے اپ ایسا نا وہ راحتو پکے وی آور بند کر تا بانگو نهار وقت چگی وی چی ملشو کنا او لاشی ولی یولو او قبر ولو کنو خلق ناس دیخو چرا دی لاش قبر تا ورخ کتا کی پکی للمانان لالی دا زیر زیر غط فرط للمانان زری تی دا غرو ویست دا لاشی تی دیخوا کدا خو پدی قبر کی للمانان او دوم ردیر دیجی دی سرمون سو
هغه باندې خاورې واچولې قبر یې بند کړ بل یې ولا قبر وکړنو چې بل یې قبر وکړنو او لحد یې تیار کړ او دا پکې ورښکته کې یکم لړمانان راغلل درېم ځای کې ولا قبر وکړنو چې هغه ځای کې خو چې قبر کنی پاک ساک برابر قبر یې ځای ورته بدلی خو چې دا قبر ته ښکته کې د لړمانانو دا غرمش پکې راشي په سوونو زرګونو نازل لړمانان او الله دې موږ د قبر د لړمانانو نه وساتي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی وی دا اخیرت دلم با دا قچر امرا غٹی قچر دا خر نغٹی دا اسنا نکوٹی قچر دا قچر امرا غٹ وی دا اخیرت دلم اللہ دی مستعدی دا خو اللہ با دی خی بس ویوس منگ سو کنو دا با کم دے پوری گردو بس اگر للمانانو کی ورو غردو لو تبی پی کی خود خوری پورو آرول دا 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 یو انسان خو اللہ دا تا اخول که دے سزا دا دا نورو لم دا سزا وی خدا خیرت غازاب الله ارچته نه خی چې زمونږ په ایمان بل غیب راشي ارچته الله نه خی بعضی خی او جلک د الله تعالی خی موبایل ساته